دا کتاب چې زه غواړم له تاسو سره په غږیزه بڼه شریک کړم تر اوسه پورې په پښتو ژبه کې 6 ځله چاپ شوی دی. رښتینولي د ډاډ احساس سره ژوندی کوي. کله چې یو څوک غواړي د دروغو له لارې ځان له ستونزو او کړاو څخه خلاص کړي، په حقیقت کې خپلې ستونزې څو برابره کوي، تر هغو چې داسې وخت راځي چې بیرته یې د راګرځېدو لاره نه وي. خو یو څوک کولی شي چې له دغه وضعیت څخه د مخنیوي لپاره په ژوند کې رښتینولي خپله کړي. هغه څوک چې پر ارزښتونو معامله کوي، نه یوازې دا چې د ځان پر وړاندې د نورو درناوی له لاسه ورکوي، بلکې تر هغه مهمه دا چې خپله د ځان پر وړاندې خپل درناوی له لاسه ورکوي. هیڅ کومه بله جسمي یا دماغي ځانګړتیا نشي کولی چې د رښتینولۍ نشتون جبران کړي. تر ټولو غوره ارزښت چې یو انسان په بل کې پرې حساب کوي، هغه رښتینولي ده. د یوې چارې د ترسره کولو لپاره له ځانه پوښتنه وکړئ چې که ټوله نړۍ تاسو ته ګوري، بیا به هم تاسو خپل کار ته دوام ورکړئ. دغې پوښتنې ته ځواب د ارزښتونو پر وړاندې ستاسو ژمنتیا ښیي. رښتینولي زړورتیا غواړي. هوښیاري او رښتینولي دواړه سره یو ځای کیږي څو موږ ته ځواکمنتیا راوبخي، څو وکولی شو له ویاړه ډک ژوند ولرو. هوښیاري هغه وسیله ده چې له موږ سره مرسته کوي څو زموږ هڅې نتیجه ورکړي. په مناسب وخت کې له پوهې څخه کار اخیستل هوښیاري ده. هوښیاري هم له مغزو او هم له زړه څخه راټوکېږي. هوښیاري زړورتیا ته لوری ټاکي. د یو شرکت مدیر له خپل محاسب څخه وغوښتل چې د کوم جنس له حسابولو پرته د هغه د شمیر کرهوالی لاسلیک کړي، خو محاسب دغه خبره نه منله، ځکه د دې خبرې منل مسؤلیت لري. د محاسب سرغړونې مدیر سخت په غوسه کړ، خو بالاخره داسې وخت راورسېد چې سړی د پاڼو لاسلیکولو ته حاضر شو، خو د هغه په وجود کې دننه داسې یو څه و چې هغه یې د جنس له شمیرلو مخکې د پاڼې لاسلیکولو ته نه پرېښوده، ځکه مخکې له دې هم د کمپنۍ دغه مدیر په درغلۍ مشهور و او بالاخره دغه کار یې ونه کړ. وروسته معلومه شوه چې د هغه جنس نیمایي برخه ورکه وه. که چیرې لاسلیک کړی وای، له لویې ستونزې سره به مخ شوی و. د محاسب کړنه هم اخلاقي پلوه پر ځای وه او هم یوه له هوښیارۍ برخمنه پرېکړه وه، خو د هغه جرأت او زړورتیا بیا تر ټولو د ستاینې وړ ده. که چیرې محاسب لاسلیک کړی وای، ځان به یې په لویه ستونزه کې ښکېل کړی وای. بله ورځ د کمپنۍ لوړپوړي مشران له دې کاره خبر شول. هغه سړي ته یې جایزه او رتبه ورکړه. سره له دې چې یو څوک ویني چې یو کار کې غلطي شته خو بیا هم هغه کار کوي، دا د هغه په وجود کې د باور د کموالي نښه ده. یا د کیسې دا راوښوده چې یوازې ښه او غوره هیله کافي نه ده. موږ د خپلو ځانونو په اړه د خپلو نیتونو پر بنسټ قضاوت کوو، خو خلک بیا زموږ په اړه زموږ د کړنو پر بنسټ قضاوت کوي. ښې هیلې باید عملي بڼه خپله کړي. تر ډیره موږ ارزښتونه د واقعیتونو په توګه نه خپلوو، بلکې له خپل پلار، مور او یا له نورو هغو کسانو څخه یې خپلوو کوم چې په ژوند کې زموږ لپاره ایډیال دي. ټولې خبرې او درسونه له موږ سره مرسته کوي چې خپل ژوند ښه کړو. د مشرانو په توګه کوم انتخابونه چې موږ کوو په حقیقت کې په هغو ارزښتونو پورې تړلي دي کوم چې موږ په کوچنیوالي کې زده کړي دي. همدغه ارزښتونه موږ ته داسې یو لوری ټاکي چې له مخې یې د سم او ناسم ترمنځ توپیر وکړو. رښتینولي کچل. یو سړی د مرګ په بستر پروت و. په همدې وخت کې خدای ته دعا وکړه چې که هغه روغ شو نو خپل یو ښکلی کور به خرڅوي او پیسې به یې پر بېوزلو ویشي. معجزه وشوه. ناروغ سړی رک روغ او بیرته خپل حالت ته راوګرځېد. دغه سړي ته خپله کړې ژمنه وریاده شوه. په دې سره یې ځان ته یوه لار جوړه کړه. هغه اعلان وکړ چې خپل کور خرڅوي او د کور قیمت یې هم د سپینو زرو څو سکې دي. خو د کور په خرڅلاو کې یو شرط هم کېښود او هغه دا و چې هر هغه څوک چې دغه کور اخلي باید هغه سپی چې پکې تړلی دی هغه هم واخلي، خو سپی به په $1,000,000 واخلي. یو پیرودونکی ژر را پیدا شو او کور یې واخیست. سړي $1,000,000 په خپل جیب کې کېښودل او د سپینو زرو څو سکې یې خیرات کړې. موږ څه کوو؟ د رښتینولۍ اصلي ازموینه په چل تېروو. په یاده کیسه کې سړي خپله ژمنه عملي کړه. هغه څه چې ویلي وو ویې کړل، خو له اخلاقي پلوه یې سرغړونه وکړه. کله چې زموږ وجدان پر موږ غږ کوي، ځان تیر باسو. د رښتینولۍ او امانتدارۍ ترمنځ څه توپیر دی؟ رښتینولي یو ارزښت دی، په داسې حال کې چې رښتیا او دروغ کله کله د یو عادت په توګه هم رابرسېره کیږي. ځینې خلک تل رښتیا وایي، خو کله چې د لومړي ځل لپاره دروغ وایي په خپلو دروغو کې ګیر کیږي.
ځینې خلک ډیری وخت دروغ وایي، کله چې د لومړي ځل لپاره رښتیا وایي مخاطب پرې پوهیږي چې خبره یې رښتیا ده. یو څوک ښایي رښتینی وي خو په رښتیا ولاړ نه وي. یوه ښوونکي له خپل زده کوونکي پوښتنه وکړه، که د پیسو یوه بټوه په لار کې پیدا کړي څه به ورسره وکړې؟ هلک ځواب ورکړ، صیب که چا ونه لیدم جیب ته اچوم. ښوونکي وویل، بچیه ته رښتیا وایې خو رښتینولي درکې نشته. برعکس هم کیدای شي. ښایي یو څوک خورا صادق او امانتکار وي خو ښایي رښتیا ونه وایي. د بیلګې په توګه کله چې نژادي تاوتریخوالی رامنځته کیږي یوه غوسهناکه ډله پر بېګناه خلکو برید کوي. که یو څوک هغوی ته پناه ورکوي او وایي چې دلته څوک نشته، د یوې خوا دروغ ویل خو له بلې خوا بیا د یو ارزښت په توګه د انسانانو له ژوند ژغورلو سره خپل صداقت او ژمنتیا وښودله. ځینې په دې اندي چې رښتینولي یوه پالیسي ده. آیا رښتیا هم داسې ده؟ کله چې رښتینولي د یوې پالیسۍ په توګه کارول کیږي په حقیقت کې د یوه کارت حیثیت غوره کوي. کله چې دې په کار وي نو له جیبه یې راوباسې او کله چې دې په کار نه وي بیرته یې ږدې. کله چې رښتینولي یوازې د بل چا د قناعت حاصلولو لپاره وي دا ډول رښتینولي نوره بیا غوره ځانګړتیا نه بلکې یو عادت دی. رښتینولي او نارښتینولي دواړه اکتسابي ځانګړتیاوې دي. رښتینولي او نارښتینولي د نیکمرغۍ او بدمرغۍ منحصر کوونکي نه دي. د رښتینولۍ نشتون پر ځان د باور له نشتون څخه سرچینه اخلي. رښتینولي په یوه غوره او سمه چاره کې د ښکیل کېدو او د هغې چارې د ترسره کولو له هیلې لرلو څخه سرچینه اخلي. ځینې خلک په دې باور دي چې رښتینولي انسان قیدوي، خو خبره برعکس ده. رښتینولي انسان آزادوي، له دروغو څخه یې آزادوي او داسې یو چاپیریال رامنځته کوي چې په هغه کې په آزاده توګه خبرې اترې کیدای شي. رښتینولي یې خپله بدله ده. یو چا کلونه له یوه انجینر سره چې ښکلي کورونه او ماڼۍ جوړول کار وکړ. یو وخت انجینر کوم خوا په سفر روان و. خپل دغه کس ته چې خورا باوري کس یې لارښوونه وکړه چې له سفر څخه د هغه تر بیرته راګرځېدو پورې دې یو تر ټولو ښکلی او قیمتي کور جوړ کړي. تر ټولو اصل او قیمتي مواد دې پکې وکاروي. د انجینر منشي له ځان سره فکر وکړ چې کلونه دې کار وکړ خو وړۍ دې شړۍ نه شوې. راځه همدا دې وخت دی چې ځان باید د یو څه څښتن کړې. په تعمیر کې یې تر ټولو د کم اصلو او ناسمو موادو کارول پیل کړل. نورې پیسې ځان ته ووهلې. بالاخره کور جوړ شو چې له ورایه ډېر ښه ښکارېده. انجینر چې بیرته له سفر څخه راستون شو خپل منشي ته یې وویل، کور دې څنګه کړ؟ منشي ځواب ورکړ، صاحب ډېر ښکلی کور مې جوړ کړی چې ساری نه لري. انجینر ورته وویل، دغه کور زما له خوا له ما سره ستا د کلونو کار او زیار په بدل کې تاته ډالۍ ده. د دغې کیسې اخلاقي پایله څه ده؟ تل خپلې چارې په رښتینولۍ ترسره کوئ، ان که څوک تاسې څاري هم نه. خپل فردي اخلاقي معیارونه لوړ کړئ. دا چې د انجینر منشي پوهېده چې دغه کور به د ده کیږي او که نه دا بېله خبره ده، خو پوښتنه دا ده چې آیا رښتینولي باید د وضعیت او شرایطو پر بنسټ وي؟ رښتیا د اعتماد او عدالت یو شرط دی. څرنګه شونې ده چې موږ دې په ملګرتیا، ګډ ژوند او نورو برخو کې غوره او ویاړلې اړیکې ولرو په داسې حال کې چې یو پر بل باندې اعتماد او باور ونه لرو؟ ځواب دا دی چې نه یې شو لرلی. له احساسي پلوه د ژمنتیا او رښتینولۍ نشتون فرد او ټولنې کمزوري کوي. شخصیت لرونکي خلک د اعتبار وړ دي او هغوی خپل نوم او نښان ته د یو ارزښت په سترګه ګوري. دا ډول خلک پوهیږي چې نه له هر څه پوره دي او نه هم له سهوي او خطا خالي دي او د خپلو تېروتنو له منلو څخه هم کومه ویره نه لري. هغه کسان چې د باور وړ نه دي هغوی له نورو منفي ځانګړتیاو سره سره صمیمیت هم نه لري. اعتبار د زور له لارې نه ترلاسه کیږي او نه هم په پیسو پیرودل کیدای شي، بلکې د رښتینولۍ امانتدارۍ له لارې زده کیږي. له هغو کسانو سره مخامخ کیدل چې روښانه او رښتینی وجدان لري انسان ته د آرامۍ احساس بخي، ځکه رښتینولي باور او اعتماد رامنځته کوي.